د شرک خو الله پاک معافي بالکل نه کوي. بیا الله پاک فرمایي ومن الذین قالوا او له هغه خلقونه چې وایي ان نسوارا مونږ نسواریو اخذنا میثاقهم مونږ واخیستله د دوی نه کلکه وعده فنسو پس هیر کړه دوی هم حظا یوه برخه مما ذکروا به له هغه څه نه چې نصیحت شوی و دوی ته په هغې باندې. یعنی اوس د نسوارو هغه خو د یهودو یو بیان شو، اوس د نسوارو الله پاک بیان کوي چې د دوی نه هم الله پاک وعده اخیستې وه. هغه وعده چې کومه هغې نه اخیستې شوې هغه د دوی نه هم اخیستې وه، نو دوی هم ډېره حصه د هغې چې کوم ده نو هېره کړه چې کومه دوی ته یعنی په هغه وعدو اخیستو کې دوی ته ویلې شوي چې دا به کوئ او دا به نه کوئ. نو دوی هغه نصیحتونه شاته وغورځول او د خپل خواهشاتو مطابق زندگی تیرول شروع کړو. نو الله پاک وفرمایل فاغرینا نو مونږه واچوله بینهم العداوه په دوی کې دشمني والبغضاء او کینه الی یوم القیامه تر ورځې د قیامت پورې. عداوه چې یعنې دوی کې فرقې جوړې شوې او هغه فرقو دومره شدت اختیار کو چې یو بل خلاف دی توره راواغشته او د یو بل خلاف جنگېدلې شروع کړ او بیا هم په خپلو کې یعنی چې کوم دی یو بل قتلول شروع کړ. نو دا هغه عذاب و چې الله پاک دی باندې مسلط کو او هغه دشمنۍ چې دی په منځ کې کومې د مذهب په نوم باندې تېرې شو. اعلان کې یو عیسایت خو لیکن په دې کې بیا څو یعنی مذهبونه دي چې هغې بیا خپل عقیدې ګړاو کړي دي او د هغې مطابق خپل دغه کوي او په هغې باندې زور اچوي چې دا صحیح ده او هغه بل وایي چې دا صحیح ده. لہذا داسې عقایدو کې چې یعنی هغه یعنی بنیادي عقایدو کې دغه نی نو په معمولی خبرو کې جګړې او فساد نه دي کول پکار. الله پاک د هغې هغه موږ ته ځکه او فرمایي چې د هغې په منځ کې الله پاک حسد او بغض واچول ځکه چې هغې د الله د احکامات ایر کړ. نو اے امت محمدیه صلی الله علیه و وسلم که چې تاسو هم د الله پاک احکامات ایر کړو تاسو هم بیا په خپلو کې هم دغه شانتي ګورئ یعنی واچولی شئ یو د فرقه بندۍ په نوم باندې او بیا تاسو یو بل وجنئ او دغه کې وایي ځکه الله پاک خبرداری په طور باندې دا یعنی مونږ ته د رستنو امتونو دا خبره بیانوي په دې کې. بیا الله پاک فرمایي وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون او زر ده چې وبښایي دوی ته الله هغه څه چې دوی به کول. بیا الله پاک فرمایي یا اهل الكتاب اے اهل کتابو قد جاءکم رسولنا بشکا راغ تاسو ته پیغمبر زمونږه یبین لکم کثیرا چې بیانوي تاسو ته ډېر مما کنتم تخفون له هغه څه نه چې پټول تاسو من الکتاب له کتاب نه ویعفو عن کثیر او عفو کوي د ډېرو خبرو نه. دوی کومې خبرې پټولې؟ لومبۍ خبره خو دا وه چې دوی د رجم آیاتونه پټ کړي وه او هغه به یې داسې کول چې یعنی مطلب یې کوم مالدار سړی به و هغه به وله رشوت راوړو نو دوی به د هغې نه هغه باندې به رجم نه جاري کولو. وایي دله مخ تور کوي په خرې سور کوي د کلي کې وګرځوئ یا یو څوک وړې سزا ورکوي بس هغه به یې معاف کړو او که غریب سړی به نو په هغه باندې به یې د رجم سزا خېجوله. دغه شانتې یو واقعه رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته هم راغه او چونکې یهودیانو ته خو دا پته وایه په خپل منځ کې چې دوی دا زمونږ د عالمان دا خبره پټوي نو هغه یهودیانو کې چې کوم دا د زنا کار چا کړی کوم هلک او جینۍ نو هغه وی چې نه مونږ په تاسو باندې فیصله نه کوو مونږ په محمد صلی الله علیه وسلم باندې فیصله کوو. نو محمد صلی الله علیه وسلم له چې کله هغې راغه نو محمد صلی الله علیه و وسلم دا هغوی نه تپوس وکړو چې تاسو په تورات باندې فیصله کوئ او که نه په قرآن باندې به کوئ. نو هغوی ورته وایي چې نه مونږ په تورات باندې کوو. نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه چې مسلمان شوی او هغه لوی عالم د یهودو هغه راوغوښتو او هغه ته یې ویل چې راشه ته دلته کښېنه تا چونکې تورات ویلی دی او تا ته ټول تورات پته ده نو د دې مطابق به دوی باندې حکم چړاوو. نو کله چې هغې ته یې هغه راهب ته یې ویل چې ته اوس ووایه د دې څه سزا ده نو هغه چې کوم د رجم هغه ځای راغو نو په هغې نه یې مخکې رستو ووي او هغه رجم په حیات باندې لاس کېښو ګوتې یې پې کېښوې چې دا پټ شي او هغه په قیاسې بس داسې پرېښو.
نو عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ ول आवाज ورکو چې دا لاس دلان چې کوم سبق ته دا مو وایا کنه نو چې کړه هغه وینو هغه د رجم آیات چې هغه دې پټ کړو هغه طرف الله پاک اشاره فرمایله چې د ډیر احکامات داسې چې نو بیا هغه ته رجم ورکړي شو او هغه ته سزا ملاو شو تورات مطابق اوس دا چې زموږ په قران کې الله پاک فرمایلی چې کوم وعده کړي سره او خزر زناو کی نو هغه تب رجم ملاویږي او چې کوم یعنی په کانو به څنګه کیږي او ثابت وستي شي او چې کوم هلک او یا جنې هغه وعده کړی نیوي نو ای باندې مسلسل دوری یا کوړی خيږي نو الله سبحانه وتعالى اوس مخکې فرمایي چې قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين راغله د تاسو ته د الله د طرفنا نور او کتاب واضح دلته کې الله سبحانه وتعالى فرمایي چې زما رسول هم تاسو ته راغو او کتاب هم تاسو ته راغو او تاسو چې کوم خبرې پټې کړې د هغې وضاحت هم دلته کې په قرآن کې الله پاک وکړو نو تاسو په د الله په رسول او د الله په کتاب باندې ایمان وروړئ او اسلام کې داخل شئ نو کامیاب به شئ که داسې مو ونه کړو نو بیا به برباد یې بیا هم آخرت د همیشه لپاره تباه و برباد او په جهنم کې هم الله پاک واچي الله پاک مخکې فرمایي یهدي به الله هدایت کوي په هغې سره الله پاک من اتبع رضوانه هغه چاته چې پیروي کوي د هغه د رضا یعنی د قرآن په ذریعه هم هغه سړي ته هدایت ملاویږي چې څوک د الله د رضا دپاره د قرآن وایي او په هغې باندې عمل کوي بیا الله پاک فرمایي سبل السلام لارې د سلامتۍ و یخرجهم من الظلمات الى النور او روباسي دوی د تیارونه رڼا طرف ته چې څوک په قرآن باندې په صحیح معنو کې عمل کوي د الله د رضا دپاره پې عمل کوي د الله نه د یری د وجې نه پې عمل کوي نو دوی به الله پاک د تیارو نه روباسي او رڼاګانو ته به داخل کړي کوم کفر او شرک عقاید چې دي هغه به دوی نه الله پاک ختم کړي او رڼا او نور اسلام طرف ته به یعنی راواړي باذنه په خپل حکم سره یعنی الله په خپل حکم سره داسې کار وکړي ويهديهم او الله پاک ورته هدایت وکړي الى صراط مستقیم سملار طرف ته نی غلار طرف ته الله پاک د خلکو ته هدایت کی خو چې څوک په دی باندې په صحیح معنو کې عمل کوي او د الله او د رسول احکامات د زړه او د صدق نو مني بیا الله پاک فرمایي لقد كفر الذين بشک کافر شول هغه خلق قالوا ان الله چې وای بشک الله پاک هو المسيح ابن مریم هم دا مسیح زوی د مریم دی دای کې فرقه دار چې درې کې څو فرقې دي په عیسایانو کې نو هغه کې یو دا وایي چې یعنی عیسی علیه السلام چې کوم دی دا اصل کې الله دې دا په ځمکه باندې راغلو او بیا بر اسمان ته وختو او هغه الله دی بل دا چې وایي چې دا د الله زوی دی او بل وایي چې نه درې خدایان دي یو الله دی یو مسیح دی او بل چې کوم دی نو مریم ده بیا الله پاک فرمایي قل فمن یملکو نو الله پاک فرمایي چې وي د دغه د وجنا یعنی د کافران شول د دې وینا د وجنا چې دوی دا وی چې دا اصل کې الله خو مسیح دی نو الله پاک فرمایي قل فمن یملک من الله شیئا پسوک مالک دی قل اوایا اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فمن یملک پسوک مالک دی من الله شیئا د الله مخ کې د سسیز ان اراد ان يهلك المسيح ابن مريم کچره هغه وګوري چې هلاک کړي مسیح زوی د مریم و امه او د هغه مور یعنی که الله پاک مسیح علیہ السلام او د هغه مور مریم بیبي هلاک کړي او بیا ورپسې الله پاک فرمایي چې ومن فی الارض جميعا او هغه ټول خلق چې پزمکه کې دي یعنی پزمکه کې چې څومره مخلوقات دي که الله پاک هلاک کړي نو څوک د الله نه تاسو کولی شي د الله په مقابله کې هیڅ څوک نشته دی مطلب دا شو چې نه مسیح یعنی عیسی علیہ السلام الله دې نه د الله زوی دی ادا الله یو بنده او پیغمبر او مریم بیبي یو صالحه بنده وا د الله پاک او هغه یعنی نیک اعمال او الله پاک یو لوی معجزه د مریم بیبي نه دا ظاهره کچي بغیر خاون نو الله پاک زوی ورکو عیسی علیہ السلام نو الله پاک څه فرمایل چې کچې دا ټول دنیا دا خلق الله پاک هلاک کی او مریم بیبي او مسیح علیہ السلام ټول هلاک کینو دا الله سو ایسو کوم
سنشي کوله یعنی د الله مقابله هیڅ کوم نشي کوله بیا الله پاک فرمای ولله ملک السماوات والارض او هم الله لره د بادشاہي د اسمانونو د زمکه یعنی د ټول زمکه اسمانونو بادشاہي صرف او صرف د الله پاک دا وما بینهما او سچ د دې په منځ کې د ټول د الله په قبضه قدرت کې دي او د الله په حکم سره چلیږي د الله د اذن نه بغیر د الله د حکم نه بغیر د ونی یو پاړم نشي راکېده یخلق ما یشاء هغه پیدا کوي سچ وغواړي والله على كل شيء قدير او الله په هر څه باندې قادر دی یعنی عیسی علیه السلام چې الله په غیر پلان نه پیدا کو نو دا سدونه عجیبه خبره نه ده د دین مخکې الله پاک آدم علیه السلام بغیر مور او پلار نه پیدا کړو او حوا بیبي بغیر د مور نه پیدا کړی و او دا دریم یعنی قدرت الله پاک ظاهر کو په آخري زمانہ کې چې عیسی علیه السلام بغیر د پلار نه پیدا کو چې سبا دا سکونه وای چې یعنی مطلب دا الله پاک داسې نشي کوله نو دینه الله په خپل قدرتونه یعنی خپل بندگان ته خي بیا الله پاک فرمایي وقالت اليهود والنصارى او واي يهود او نصارى نحن ابناء الله منخو د الله زامن واحباؤه او د هغه دوستان یو قل فلم يعذبكم بذنوبكم نو وایا بیا ولی هغه تاسو ته عذاب درکوي تاسو په ګناهونو سره دای بدایي چې مونږ د الله پاک ډیر خوښ بندګان یو او د الله پاک زامن یو او دوستان یو نو مونږ مطلب دا چې مونږ په آخرت کې مونږ ته سزا نه ملایي مونږ چې بس کوو نو الله پاک وته چې بیا تاسو له الله پاک دادونه غټه سزاګانې ولېدل کی دای چې يهوديانو یعنی د خالی د ورځې کې یعنی د ځان نه بدلواله راوستو او میان نیولې شروع کړو الله پاک د دې شادوګانو خنزیران جوړ کړ نو دا یو عذاب دا چې نور ډیر عذابونه څنګه چې الله پاک ذکر فرمایلو چې په خپل بینس کې دی کې جګړه او حسد او بغض پیدا کو دی یو بل قتلول شروع کو نو دا عذابونه مختلف قسم نو الله پاک فرمایي چې بیا تاسو د الله پاک دومره خوښ بندګان نو بیا الله پاک تاسو له دومره غټه سزاګانې ولې درکې ولله ملک السماوات والارض او هم الله د پاره دا بادشاہي د اسمانونو او د زمکه وما بینهما او چې د دې دوړو په منځ کې دی وی الیه المصیر او د هغه طرف ته واپس تللی د هر چا نو بس دا خیال ذهن کې وساتئ اے يهود نصارا او مسلمانانو چې ټول به الله طرف ته واپس دي نو دلته کې په دنیا کې چې کوم اعمال تاسو کوي نو هغه خالص مخلص ته الله د رضا لپاره کوي او د الله په یری سره کوي نو تاسو به کامیاب شئ د خپل پیغمبر اتباع کوي او کوم يهود نصارا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې پیدا شوي دي اې دې په هغه باندې ایمان وروړي ځکه چې دا وعده د دین اغشته شوی و بیا الله پاک فرمایي یا اهل الكتاب اے اهل کتابو قد جاءكم رسولنا يبين لكم بشک راغله تاسو ته زموږ رسول بیانوي تاسو د پاره على فتره من الرسل هر کله چې بنشي وو د پیغمبرانو راتلل چونکه محمد صلی الله علیه وسلم چې کله پیدا کېدو نو سکم شپږ سوه کاله پس د عیسی علیه السلام نه الله پاک را لېږل دې ته د فطرت هغه وخت ویلی شي چې د عیسی علیه السلام نه واخلي تر د محمد صلی الله علیه وسلم پورې الله پاک یو پیغمبر بل نور را لېږلی نو دا هغه د فطرت هغه زمانه وه دلته کې الله پاک آیته اشاره وکړه چې دومره وخت نه پس الله پاک تاسو ته یو پیغمبر راولېږلو ان تقولوا ما جاءنا من بشیر چې تاسو ته دا نه وایي چې زه نو راغلی مونږ ته چې یعنی تاسو دا اونه وایي چې نو راغلی مونږ ته من بشیر څوک زیری ورکوونکې ولا نذیر او نه یرونکې د الله پاک نه یعنی دا غډيري وقفینه پس چې الله پاک تاسو ته پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم راولېږلو نو تاسو ته دا مکبوس نه ملاویږي چې مونږ ته خو بیا پیغمبر جنو راغلی په ورځ د قیامت دا نشي ویلې چې مونږ الله پاک نه يرولو والا څوک راغلی نو چې مونږ یې يرولي او مونږ ته د جنت بشارت راکړو نو الله پاک ورته فرمایي چې نه ما د پیغمبر راولېږلو په د باندې ایمان وروړئ فقط جاءکم بشیر و نذیر پس بشک راغی تاسو ته زیر ورکون کې
او يرون کې یعنی د الله نه د عذابونو د الله د عذاب نه يرون کې او د الله د جنتونو خوشخبری ورکون کې والله علی کل شیء قدیر او الله په هر څه باندې قادر دی یعنی دا ټول کائنات د الله په حکم سره چلیږي او په دې کې ادون بدون راوستل دا د الله اختیار دی الله چې څنګه غواړي هغه شانتي کوي الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول په دې باندې عمل توفیق راکړي زموږ د ناس سره خدای پاک خپل درجه قبول ومنځو کړي د دې په معنا او په مفهوم کې زمانه څخه کمې زیاتی شي الله پاک دې راته معافي وکړي سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين